سلامونه جوړ په خیر. جرمني پښتو د لیسنس لوستنو ته په خیر راغلی. په دې هیله چې ښه به وي، راځئ چې لاړ شو شپږویشتم بوګن پیل. موږ مخکې هم ویلو چې هر څپرکی دوه برخې لري، ګرونډشټوف او د بیشټوف. لومړی راځو د ګرونډشټوف پوښتنو ته چې 20 پوښتنې دي، دا به سره کار کوو. لومړی پوښتنه د 5 نمرو پوښتنه ده. Wie müssen Sie sich verhalten؟ څنګه چلند به کوئ؟ دلته راځو انځور به وګورو. په انځور کې یو ټوپ ده چې د سړک منځ ته راغورځېدلی ده. Sofort auf Schrittgeschwindigkeit abbremsen، دفتن خپل سرعت راټیټ که، پل په پل تلو ته یعنی ډېر ورو ورو لاړ شه. mit unverminderter Geschwindigkeit vorbeifahren، پرته له دې چې د سرعت راټیټ کړي همداسې لاړ شه. bremsbereit bleiben، پښه دې بریک ته ورته وي یعنې اماده اوسي چې بریک ونیولی سي. هو دلته زه به اول بریک نیسم، کیدای سي چې یو څوک دفتن اوس راووځي، خپل سرعت به هم راټیټ کړم او بیا به متوجه اوسم چې څه وخت زه بریک ونیولی سم. Diese Frage wurde richtig beantwortet. دویمه پوښتنه د 5 نمرو پوښتنه ده. In einem Wohngebiet rollt ein Ball vor Ihr Fahrzeug. په داسې یو ځای کې چې هستوګن ده، هلته ستاسو د موټر مخې ته یو توپ راغورځېږي، لکه مخکینۍ پوښتنه چې انځوریزه وه. Wie müssen Sie reagieren؟ څنګه تاسو غبرګون ښیئ؟ Weiterfahren, bremsen, ausweichen. Weiterfahren خو نه کوئ، ومویل چې کیدای سي څوک راسي بال پسې. ausweichen شترنګ به هم نه وهئ، تاسو نه پوهېږئ چې هغه کس یا ماشوم هر څوک چې د کومې خوا نه راځي. نو bremsen اول به بریک نیسئ تاسو. Ja. Diese Frage wurde richtig beantwortet. دریمه پوښتنه د 5 نمرو پوښتنه ده. Wie sollten Sie sich verhalten؟ څنګه چلند به کوئ؟ انځور به ګورئ. په انځور کې دغه ماشوم د بګۍ سره یا د وړوکي موټر سره راغلی دلته ولاړ ده، کیدای سي راواوړي. نور هېڅ څوک دلته نه ښکاري، یوازې د دغې ښځې. پوښتنې ته راځو. Wie sollten Sie sich verhalten؟ څنګه چلند کوئ؟ دلته auf Schrittgeschwindigkeit abbremsen، دلته به هم زه خپل سرعت نور هم راټیټوم، ورو ورو پل په پل تلو ته به ځان برابروم. هو unverändert weiterfahren، bremsbereit bleiben. unverändert weiterfahren معنا ده چې هیڅ بریک مه نیسه، هیڅ خیال پې باندې مه راوړه، همداسې لاړ شه. نه دا زه نه کومه. bremsbereit bleiben، بریک نیسم او ودرېږم ورته، یعنې آماده اوسم چې هر وخت زه وکولی سم بریک ونیسم. Ja, diese Frage wurde richtig beantwortet. څلورمه پوښتنه د 4 نمرو ده. Womit müssen Sie in Wohnvierteln mit geringem Verkehr rechnen؟ په هغه ځایونو کې چې هم استوګن ځایونه دي او هلته دومره موټرونه کته او پورته کیږي نه، د څه شي حساب مو باید کړی وي؟ Das Radfahrer unaufmerksam sind، دا چې بایسکل چلوونکي پاملرنه نه کوي، بې احتیاطه بایسکل چلوي. Das spielende Kinder auf die Fahrbahn laufen، دا چې هغه ماشومان چې لوبې کوي په سړک باندې راځي یا سړک باندې هم لوبې کوي. dass alle Erwachsene sich verkehrsgerecht verhalten، دا چې ټول هغه مشران چې دي یا غټان چې دي هغه د ټرافیک قانون او مقررات مراعات کوي. ولې دلته ویلي چې Wohnvierteln mit geringem Verkehr، یعنی استوګن ځای ده، سړکونه پکې شته، خو موټرونه ډېر لږ لږ ځي. دا معنا چې د هغې ځای خلک فکر کوي دلته ډېر لږ موټر راځي. که چیرې تاسو هم هلته ننوځئ نو څه به کوئ؟ موټرونه لږ ځي، نه بایسکل چلوونکی پام کوي، نه ماشومان پام کوي او نه هم مشران. دلته دا 2 ځوابونه سم دي. که چیرته دلته ویلي چې دوی هم پاملرنه نه کوي، بیا دا ځواب سم و. دلته ویلي دي چې نه ټول هغه کسان یا مشران یا هر څوک چې دي هغوی ټرافیک قانون مراعاتوي. نه، دلته یوازې دا 2 ځوابونه سم دي. 5مه پوښتنه د 4 نمرو پوښتنه ده. Womit müssen Sie rechnen؟ دلته به د څه شي حساب تاسو کړی وي؟ د ټرافیکي لیک نښې ته ګورو چې د هر موټر منځ نه د اړخونو نه کیدای سي چې یو څوک راواوړي دې سړک ته، یا له دې خوا یا دې خوا. کیدای سي چې دلته یو وړکتون وي او یا هم کوم ښوونځی وي یا هم د لوبو کوم ځای وي. راځو ځوابونو ته. Das Fußgänger warten werden bis ich vorbeigefahren bin، دا چې پلي تلونکي کسان تر هغو پورې ودرېږي تر څو چې زه له دې سړک نه اوړم یا داسې تېرېږم. نه، dass Kinder plötzlich zwischen den Fahrzeugen auftauchen. هو دغه ټرافیکي لینک نه ماته وایي چې دلته خطر شته. د څه شي خطر؟ ماشومان، لویان یا هر څوک چې وي هغه سړک ته رااوړي. هو Das vor mir Fußgänger die Fahrbahn treten، دا چې پلي تلونکي کسان زما په مخ کې یا زما د موټر مخې ته راځي. هو دلته ماشومان دي او دلته فوسګنګ یا پلي تلونکي. دلته دا 2 ځوابونه سم دي.
شپږمه پوښتنه د څلورو نمرو پوښتنه ده. Sie fahren hinter einem landwirtschaftlichen Fahrzeug mit hoher Beladung Anhänger. تاسو داسې یو موټر پسې یاستئ لکه تراکتور ده یا هم د کروندې کوم موټر ده، په هغې باندې ډېر زیات بار هم بار ده. Womit müssen Sie rechnen؟ څه شی حساب مو باید کړی وي؟ ټریلر ورپسې ده خو ټریلر یې مکمله بار کړی ده. Vor allem beim Bremsen oder beim Abbiegen können Teile der Ladung herunterfallen. داسې کېدای شي چې کله دا موټر بریک نیسي، بار یې ډېر زیات ده، یو څه نه یو څه به د دې بار نه لاندې راغورځېږي. هو Der Zug hat wegen der Beladung einen besonderen kurzen Bremsweg. دا چې دا موټر ډېر دروند ده او کېدای د دې له امله نه دا ډېر زر بریک نیولی سي. نه، کله چې په بار زیات وي هغه موټر لا هم ښویېږي. Die Blinker können verdeckt sein, so dass schlecht zu erkennen ist, wenn der Zug abbiegen will. هغه څراغونه چې یا بلینکرونه یا اشارې د دغې موټر چې دي د دې بار له امله نه کېدای سي چې پټې سوي وي، زه یې ونه وینم. هو دا هم کېدای سي. او کله چې دا راسته خواته غواړي تاو سي، ما ته بیخي هغه ښکاره نه سي، یا چپ خواته، د دې لپاره دا امکان هم شته ده چې د دې د اشارې پټې سوي وي. هو diese Frage wurde richtig beantwortet. Warme پوښتنه د دریو نمرو پوښتنه ده. Warum ist das Vorbeifahren an dieser Unfallsituation gefährlich؟ ولې په دغه ځای کې دا اوس د دې موټرونو یا د دغې حادثې ځای نه تېرېدل خطرناکه دي؟ Weil die Verkehrslage unklar ist. دا چې د ټرافیک کوم حالت چې ده دا نامعلومه ده. موټر ټکر کړی ده، ګډوډي ده، څوک به ډار سوي وي، څوک به منډه کوي، څوک به یو خوا نه بلې خوا ته تېرېږي. نو دا هم پکې است. Weil Fußgänger übersehen werden können. دا چې بعضې پلی تلونکي کسان د موټرونو منځ کې وي او یا هم سم ونه لیدل سي. هو دا هم کېدای سي. Weil folgender Unfall möglich ist. داسې هم کېدای سي چې بل موټر د دوی پسې راسي او یوه بله پیښه رامنځته سي، یو بل انفال وسي. هو دا هم کېدای سي دلته. اتمه پوښتنه د څلورو نمرو پوښتنه ده. Wozu können bereits geringen Mengen Alkohol führen؟ لږ ذره کې الکول هم کله چې نشهیي توکي کارول سوي وي څه پیښه رامنځته کېدلی سي؟ Zu vergrößere Reaktionszeit، dass تاسو ډېر ناوخته غبرګون ښیي. Zu einem Nachlassen der Hörer und Sehleistung، دا چې ستاسو د لید هغه توانایي او د اورېدو توانایي چې ده دا کمیږي او خرابیږي. Zu riskanten Fahrweise، او دا چې تاسو ډېره ورانه موټر چلوئ، کېدای سي چې هر وخت یوه پیښه رامنځته سي. معنا دا چې تاسو ډېر ناوخته غبرګون ښیئ، تاسو سم اورېدل هم نسئ کولی، لیدل هم نسئ کولی. نو کله چې دا درې واړه وي په دې وخت کې تاسو دې ته اماده یاستئ چې 90 سلنه 95 سلنه دې تاسو یا 99 سلنه دې یوه حادثه وکولای سئ. Risiken Fahrweise. نهمه پوښتنه د څلورو نمرو پوښتنه ده. Wie verhalten Sie sich in einem Tunnel mit Gegenverkehr؟ تاسو څنګه چلند کوئ کله چې په داسې ټونل باندې ننوځئ چې په هغې باندې د تلو او راتلو لاره وي؟ Gegenverkehr چې ستاسو چپ لاس ته بل موټر اخوا نه راځي. Nicht wenden، په دې ټونل کې به تاسو نه راګرځئ او نه به تاویږئ. هو Fahrstreifenbegrenzungen nicht überfahren، هغه کومې نښې چې څوي دي د راتلو او تلو په لارو باندې تاسو به په هغې نه اوړئ. دغه سرحد یا د کوم بارډر چې ورکړی د هغې نه به تاسو نه اوړئ، یعنې دا خطونه دي. Zum Überholen Fahrstreifenbegrenzungen überfahren، په تونل کې هیڅکله چې کله تاسو ته نه وي ویل سوي او پکې سړکونه ډېر نه وي، د بل موټر نه د مخکې کېدلو اجازه نه لرئ. دلته Gegenverkehr ویلي دي. په دې وخت کې هیڅ اجازه نشته چې تاسو مخکې سئ. Ja, diese Frage wurde richtig beantwortet. لسمه پوښتنه د دوو نمرو پوښتنه ده. Wer parkt falsch؟ چا موټر دلته ناسم پارک کړی ده؟ په دې زیګ څاک باندې یا دې خط باندې چې هر موټر ولاړ ده هغه ناسم پارک سوی ده. دلته اجازه نشته ده چې څوک د موټر پارک کړي. Keiner der beiden PKWs، د دې دواړو نه یو هم ناسم نه ده پارک کړی. Der blaue PKW، دې موټر، او یا هم weiße PKW، دې سپین موټر. د سپین موټر ناسم پارک کړی. هو Diese Frage wurde richtig beantwortet. یولسمه پوښتنه د دریو نمرو پوښتنه ده. Womit ist bei Dunkelheit eine Ladung zu kennzeichnen, die mehr als 1 Meter über die Rückstrahle des Fahrzeugs hinausragt؟
په تیاره کې تاسو څنګه کولی شئ چې خپل موټر په نښه کې کینځایکن یا داسې نورو ته یې وښیئ چې زما په موټر باندې ډیر بار ده او 1 متر دا بار د موټر د شانه هم وتی ده. نو څنګه به تاسو نښاني کوئ چې شاتنی موټر پوسی چې د دغه موټر بار د اصلي د موټر اوږدوالی نه زیات ده. Mit orangenfarbene Warntafel نارنجي کومه د خطر یا د اخطاریې نښه چې ده یا لوحه چې ده په هغې باندې mit roten Leuchte und rotem Rückstrahle په سور چراغ باندې او یا هم داسې یو شی وي چې سره رڼا وکړي یا پلوشه وکوي. Durch Einschalten der Nebelschlüsselleuchte هغه چراغونه چې په غبار او یا هم په منیار کې مونږ چالانوو چې یوازې د شا چراغونه سره ښیي لکه مونږ چې بریک نیولی وي. نه، دلته به تاسو داسې یو شی چې یا هم سرې کرښې ولري او یا هم سور چراغ وي، هغه به په هغې باندې به تاسو د خپل بار نښاني کوئ چې نورو ته ښکاره سي. Ja, diese Frage wurde richtig beantwortet. 12. پوښتنه د 2 نمرو پوښتنه ده. Wer ist für den verkehrssicheren Zustand eines zugelassenen Fahrzeugs verantwortlich؟ څوک د خپل موټر مسؤل ده؟ چا چې دغه موټر په خپل نوم کړی ده یا یې ثبت کړی ده، څوک د دې موټر مسؤل ده؟ Die Haftpflichtversicherung، د جبري بیمې کومه کمپنۍ چې ده هغه، der Halter der Fahrer، کوم یو موټر چې ثبت سوی ده په نوم سوی ده 2 نفره مسؤلیت لري د هغې، یو موټروان خپله او بل د چا په نوم باندې چې ده، نو هغه دواړه مسؤلیت لري د دې موټر. هو، diese Frage wurde richtig beantwortet. 13. پوښتنه د 4 نمرو پوښتنه ده. Ein Polizeibeamter regelt auf einer Kreuzung den Verkehr. یو ترافیک پولیس په یو 4 لارې کې ولاړ ده او د ترافیک قانون پلی کوي obwohl die Ampel in Betrieb sind. سره له دې چې ترافیکي څراغونه جوړ دي. Was gilt؟ څه مدار د اعتبار دي یا څه شي نه باید اطاعت وسي؟ Die Lichtzeichen der Ampel، هغه لارښوونې چې ماته د ترافیک څراغ کوي، او یا die Zeichen des Polizeibeamten او یا Vorfahrtregeln Verkehrszeichen. کله چې هر څه آماده و، ترافیکي څراغونه جوړو او یا هم ترافیکي لوحې وې هلته او بیا ورسره هم ترافیک پولیس ولاړو، هیڅ شی مدار د اعتبار نه دی، یوازې به تاسو د ترافیک پولیس لارښوونې ته ګورئ او عمل به پرې باندې کوئ. Ja, diese Frage wurde richtig beantwortet. 14. پوښتنه د 4 نمرو پوښتنه ده. Sie hören einen Einsatz hören. Welche Fragen müssen Sie sich in diesem Moment stellen؟ تاسو د داسې یو موټر هارن اورئ لکه یا داسې غږونه اورئ چې هغه یا د کرانکنواګن ده، د امبولانس او یا د اطفایې او یا هم د پولیسانو د موټر یا یو بل موټر چې هغه وظیفې ته یا د بیړنیو مرستو لپاره روان ده. هارن چالان کړی ده، کله چې ته د هارن اورې د څه شي فکر ځان سره باید وکوي او کومې پوښتنې دې په ذهن کې راوګرځي. Darf das Fahrzeug das Einsatzhorn überhaupt benutzen؟ هر موټر کولی شي چې دغه هارن وکاروي. نو بیا ته پوهېږي چې څوک ده دلته. Könnte das Einsatzfahrzeug durch mich behindert werden؟ آیا زما موټر خو به کوم خنډ نه جوړوي د دې لارې یا دې موټر ته چې لاره بنده سي ورته یا دا تیر نه سي، او یا woher kommt das Einsatzfahrzeug؟ یا له کومې خوا نه راځي؟ زما د موټر د شا نه راځي، مخامخ نه راځي، هرې خوا نه چې راځي ته به ورته متوجه کېږي او لاره به ورته ورکوي. دا دواړه ځوابونه دلته سم دي. 15. پوښتنه د 5 نمرو پوښتنه ده. Welches Verhalten ist richtig؟ ماته د Vorfahrtstafel یا هم Verkehrszeichen ده. معنا دا چې زه لومړیتوب لرم. Ich muss den Bus durchfahren lassen. زه باید د بوس ته لاره ورکړم چې لاړ سي. Ich fahre vor dem Bus. زه د دې بوس نه مخکې ځم. Ich muss das Motorrad durchfahren lassen. یوازې دلته باید د موټرات ته لاره ورکړم چې دا مخامخ راځي. په ما باندې له دې امله نه دا لومړیتوب لري، کنې ما ودته دواړو ته یو رقم ټاکل ایښی. هو، زه باید موټررad پرېږدم خو د بوس نه مخکې ځم. Ich fahre vor dem Bus. Ich muss das Motorrad durchfahren lassen. Ja, diese Frage wurde richtig beantwortet. Wie verhalten Sie sich richtig؟ څنګه سم چلند کوئ؟ دلته دغه ترافیکي لیک نښه ماته وي چې ته باید لومړیتوب ورکړې. Ich lasse das gelbe Fahrzeug durchfahren.
دغه موټر چې ده دا به زه پرېږدمه لاړ شي. هو ځکه دی مخامخ راځي ده ته به ته لاره ورکوي یو. خو دا موټر له دې موټر نه وروسته ځي. Ich biege vor dem roten PKW ab دې نه مخکې زه ځم نه. Ich biege vor dem gelben Fahrzeug ab دې نه مخکې زه ځم نه. د یو نه هم مخکې نه ځي. دا دواړه په تا باندې دغه اوس وخت کې لومړیتوب لري خو دا سور موټر په دې باندې لومړیتوب لري. Yep. Diese Frage wurde richtig beantwortet. ولسمه پوښتنه د 5 نمبرو پوښتنه ده. welches Verhalten ist richtig؟ کومه کړنه دلته سمه ده؟ دلته د راسته په چپ باندې د لومړیتوب قانون پلی کیږي. د هر هغه چا راسته لاسته چې موټر نه وي هغه به ځي. زه د دې موټر د دې سور موټر راسته لاسته یم. دی باید ما ته ودرېږي. زه باید د شین موټر ته ودرېږم خو د شین موټر راسته لاسته یې شینست هغه کولی شي چې لاړ شي. Ich lasse den grünen PKW durchfahren. زه پرېږدم چې دا موټر لاړ شي. Ich muss den roten PKW vorbeilassen. زه باید دا موټر پرېږدم چې لاړ شي. نه. Ich biege vor dem grünen PKW links ab. زه د دې نه مخکې چپ لاس ته تاویږم. موږ ټولو باندې دا موټر لومړیتوب لري. Diese Frage wurde richtig beantwortet. اتلسمه پوښتنه د 3 نمبرو پوښتنه ده. worauf weist diese Verkehrszeichen hin؟ دغه ترافیکي لیک نښه تاسو ته د څه شي معلومات درکوي؟ څونه یوه ساحه یا یو ځای یو ناحیه چې 30 کیلومتره نه زیات د موټر د چټکتیا اجازه پکې نشته ده. Hier beginnt eine Zone mit einer Rechtsgeschwindigkeit. Na, Rechtsgeschwindigkeit ته ته کولای سي. Vorgeschriebene Mindestgeschwindigkeit von 30. Vorgeschriebene یعنی قانون کې تاسو ویل شوی چې لږ تر لږه باید ته 30 کیلومتره په ساعت کې لاړ شي. نه هغه دا ترافیکي لیک نښه نه ده. Zulässigen Höchstgeschwindigkeit von 30 km/h. تا ته چې قانون ویلی دی دغې نه زیات ته نسي کولی. Höchstgeschwindigkeit معنا ډېر تر ډېره ته کولی سي 30 کیلومتره په ساعت کې لاړ سي. هو دا معنا ورکوي. 19مه پوښتنه د 3 نمبرو پوښتنه ده. worauf weist diese Verkehrszeichen؟ دغه ترافیکي لیک نښه د څه شي معلومات موږ ته راکوي؟ auf Vorfahrt bis zum Ortsende. زه لومړیتوب لرم تر کومه ځای پورې تر څو پورې چې دغه لاره ده. Na, auf Vorfahrt an allen Kreuzungen und Einmündungen dieser Straße. په ټولو څلور لارو کې او یا هم هغه واړه سړکونه چې عمومي سړک سره یو ځای کېږي په دغو ټولو باندې زه لومړیتوب لرم. نه دا معنا ورکوي په را روانې څلور لارې کې ته لومړیتوب لري. دلته وایي یوازې nur an der nächsten Kreuzungen der Einmündungen. یوازې په را روانې څلور لارې کې ته دلته لومړیتوب لري. هو diese Frage wurde richtig beantwortet. شلمه پوښتنه د 3 نمبرو پوښتنه ده. wie wirkt sich eine wesentliche Unterschreitung des empfohlenen Reifendrucks aus؟ که چیرې د موټر په ټایرونو کې هوا کمه وي کوم اثرات لرلی سي؟ Der Schadstoffausstoß nimmt ab, der Reifenabtrieb nimmt zu, der Kraftverbrauch nimmt zu. دلته هم زموږ ټایرونه خرابېږي کله چې له اندازې ډېره یا هغه کوم څه چې موږ ته ویل سوي د هغې نه موږ په ټایرونو کې لږ هوا واچوو. ټایرونه هم خرابېږي او بل تیل هم زیات مصرفېږي. Diese Frage wurde richtig beantwortet. دا د ګرونډشوف یا د اساساتو برخه. راځو د کلاسې B لس نورې پوښتنې دي هغه به کار کوو. ویډیو ته راځو. ویډیو به پلی کوو. په ویډیو کې موږ ته څه ښایي؟ 90 کیلومتره په ساعت کې د موټر ځغاسته ده په داسې یو ساحه کې یم چې د ښار نه بیرون څه شته مې باید دلته پام وي. زه به خپلو هندارو کې دلته ګورم. کروندۍ دي، تراکتور کېدی سي راووځي، لوی موټر شته ده، د بار هر څه دلته شته. راځو پوښتنې ته. Warum müssen Sie hier verzögern؟ ولې دلته باید تاسو خپل سرعت راټیټ کړئ؟ weil maximal 80 km/h erlaubt sind. دا چې یوازې 80 کیلومتره په ساعت کې د موټر ځغاسته ده. نه wegen des Überholen des PKWs. هغه موټر چې د بل موټر نه مخکې کېږي د دې له امله نه. دلته ماته انځور نه ښکاري بیرته چې زه یې وښیم. یا wegen des Traktors. تراکتور هم نه ده، یوازې دغه موټر چې د بل موټر نه مخکې کېږي. Ja, diese Frage wurde richtig beantwortet. دویمه پوښتنه د دې برخه د 4 نمبرو ده. bei schneller Autobahnfahrt platzt ein Reifen an ihrem PKW. تاسو ډېر تیز په autobahn باندې روان استئ. ناڅاپي ستاسو د موټر یو ټایر چوي. wie verhalten Sie sich؟ څنګه چلند کوئ؟ Möglichst auf den Seitenstreifen anhalten, Warnblinklicht einschalten und Warndreieck aufstellen. څومره ډېر چې کوای سي تر اندازې راسته لاس ونیسه، راسته خواته Seitenstreifen هغه د اړخ کوم څرک چې د هغې ته واوړي او 4 واړه څراغونه دې د خبرتیایي هغه چالان کې او هغه د اختاریه کوم مثلث چې ده Warndreieck هغه به ته بیرون ږدي.
Gas wegnehmen, wenn nötig, abgelenken und vorsichtig abbremsen. د اکسلیټر نه به پښه لرې کوې، که چېرته ضرورت و داسې شترنګ به وهې چې موټر درنه په چپ او راسته لاړ نسي او کنټرول یې کړي und vorsichtig abbremsen او ورو ورو به بریک نیسي. sofort Vollbremsung. sofort Vollbremsung په هیڅ وجه به نه کوي چې موټر درنه ملاقونه وهي. نو دلته دا دواړه ځوابونه سم دي. ته به کوشش کوي چې د اړخ کوم سرک د هغه ونیسې، څلور وړه څراغونه به چالانوې، که چېرته دې ودروه بیا به دا وارنډرایک پکې یا بیرون به د موټر نه باسې، هلته به ږدي. اول سر کې به ته کوشش کوي چې خپل سرعت راټیټ کړې، موټر کنټرول کې، بیا وروسته استه استه به ته بریک نیسې. Ja, diese Frage wurde richtig beantwortet. څلورمه پوښتنه، Drehme Puchtana Bobache. Welche Ursache führt beim jungen Fahren häufig zu sogenannten Disco-Unfallen? Disco-Unfallen هغه حادثه یا پیښې دي چې د نوي ځوانانو لپاره یا هغه ژڼو لپاره چې هغوی نوی موټر اخیستی وي او موټر چلوي. و څه علت ده چې ډیری ځوانان یا د دوی چې دغه کومه پیښه کیږي یا حادثه کیږي د ډیسکو انفال په نوم باندې یادیږي، یا کومې علتونه دي ولې داسې کیږي، ولې داسې حادثې رامنځته کیږي. Eine hohe Risikobereitschaft د چې دوی ډیر زیات آماده دي چې خطرونه دي په باندې راسي، ځکه لږه تجربه لري د موټر چلونې. Eine mangelnde Verkehrswahrnehmungen د چې دوی دلته هم لږ زرکې معلومات یا لږ معلومات لري یا لږه تجربه د دې لري چې موټر چلونه دې وکړي او هغه احتیاطي ټکو ته دې پام وکوي. Eine defensive Fahrweise د چې دوی داسې سم موټر چلوي چې فکر کوي نورو نه هم موږ ته کوم خطر راپېښېږي. کله داسې چې فکر وکوي نو دا معنی چې دا ډېره پاملرنه کړې ده. یوازې دلته دا دواړه ځوابونه سم دي. Ja, diese Frage wurde richtig beantwortet. څلورمه پوښتنې ته راځو. Sie fahren 50 km/h, haben eine Sekunde Reaktionszeit und führen eine normale Bremsung durch. Wie lang ist der Anhaltsweg nach der Faustformel? Faustformel هغه فورمول چې ورکړل سوی د تاسو د خپل سرعت نه بیرته د ثانیې په اساس باندې تاسو خپل د ودرېدلو لاره پیدا کوئ. وایي تاسو 50 کیلومتره په ساعت کې د موټر ځغاسته لرئ، په یوه ثانیه کې تاسو غبرګون ښیئ. په دې وخت کې که چیرې تاسو بریک نیسئ نو څومره به ستاسو موټر لا هم مخکې تللی وي. 40 متره نور هم ستاسو موټر ځي. که چیرته تاسو نورماله یا عادي بریک ونیسئ او یو دقیقه کله چې تاسو یو څه ولیدل او د یوې ثانیې نه وروسته تاسو بریک ونیو نو ستاسو موټر 50 متره نور هم مخکې ځي، 40 متره وبخښئ نور هم مخکې ځي. یا پنځمه پوښتنه. Wo dürfen Sie innerorts einen Anhänger mit einer zulässigen Gesamtmasse von mehr als 2 Tonnen an Sonn- und Freitagen sowie zwischen 22 und 6 Uhr regelmäßig parken. Regelmäßig معنی چې تلې هلته ودروي. په کومو ځایونو کې؟ innerorts استوګنځایونه، ښاري ځایونه، هغلته چې خلک اوسیږي او د موټر سرعت هم 50 کیلومتره ده. وایي په داسې ځایونو کې تاسو یو انهنګه یا ټریلر د خپل موټر پسې چې تړئ، هغه چې ټول وزن یې وایي 2 ټنه ده، د هفتې په ورځ باندې د یک شنبې په ورځ باندې او یا هم د رخصتیو په ورځ باندې د شپې 10 بجو نه د سهار تر 6 بجو پورې هلته کولی سئ ته یې ودروې. پوښتنه ډېره اوږده وه، ترجمه یې هم همداسې، خو لاندې درته ووایم. ته یو انهنګه یا ټریلر لري چې موټر پسې تړې، 2 ټنه یې وزن ده. په کومو ورځو کې؟ په هغو ورځو کې چې د یک شنبې ورځ وي او د رخصتي ورځې وي. د 10 بجو د شپې نه د سهار تر 6 بجو پورې کولی سي هر وخت یې هلته ودرې. کوم ځایونه دي هغه؟ په داسې ځایونو کې وایي in Gewerbegebieten، هغه ځایونه چې د کمپنیو دي یا هلته کمپنیګانې دي، هو هلته. in Sondergebieten, die der Erholung deinen auf- und ausreichend breiten Straßen. In reinen Wohngebiet auf entsprechende gekennzeichneten Parkplätze. In reinen Wohngebieten auf der entsprechenden gekennzeichneten Plätze. په هغه ځایونو کې چې استوګن ځایونه دي خو هغه خاص ځایونه به تاسو ته په نښه سوي وي، هلته کولی سئ تاسو خپل دغه ټریلر ودروئ. in Sondergebiet نه، دلته به نه ودروئ.
Diese Frage wurde richtig beantwortet. Spagama Puchtana de Zaluru Numero Puchtana de. Sie fahren mit ungefähr 40 km/h, etwa 40 Meter vor Ihnen wechselt die Ampel von grün auf gelb. Wie verhalten Sie sich? تاسو په داسې یو ځای کې یاستئ چې 40 کیلومتره په ساعت کې ستاسو د موټر ځغاسته ده یا منډه ده. 40 متره مخکې تاسو ته څراغ یا ټرافیکي څراغ د شین نه زیړ ته اوړي. څنګه چلند به کوئ؟ موږ ویل که چېرته یو ثانیې دلته یوه ثانیه وخت په موږ باندې تیر سي او د غبرګون وخت یو ثانیه وي، کله چې زه بریک نیسم نو 40 متره، کله چې 50 متره زه سرعت ولرم 40 متره زه مخکې ځم. دلته به ته څه شی کوې؟ دلته به هم ته ودرېږې، ځکه ته کولی شې دلته ودرېږې. Anhalten 40 Meter 40 Kilometer. Ja, diese Frage wurde richtig beantwortet. Warme Puchtana de 3 Numero Puchtana de. Wie können Sie Kraftstoff sparen? څنګه کولی شئ چې تاسو تیل لږ مصرف کوئ او پس انداز وکوئ یا سپما وکوئ د تیلو؟ Dachgepäckträger oder Skihalter abnehmen. د موټر په سر باندې چې کوم بار یا بار وړونکی شی تاسو لګولی جنګله هغه به ترې کښته کوئ، ځکه چې د شمال له امله نه د موټر سرعت راټیټېږي، تاسو مجبور یاستئ چې ریس زیات ورکړئ موټر ته. Mindestens Reifendruck nach Betriebsanleitung einhalten. لږ تر لږه د موټر هوا په ټایرونو کې دومره برابره وساتئ کوم چې تاسو ته کمپنۍ ویلي وي. Nicht in höchsten Gang fahren. په جګ ګیر کې موټر مه چلوه. نه، دلته یوازې دا دواړه ځوابونه سم دي. اتمه پوښتنه د 3 نمرو پوښتنه ده. Wie kann Lärm vermindert werden? څنګه کولی شو د موټر د ډېر غږ نه جلوګیري وکړو او موټر مو ډېر غږ ونه کوي؟ Durch Fahren mit höheren Geschwindigkeit، چې موږ موټر ډېر تیز وچلو. نه. Durch Fahren mit höheren Motordrehzahl، موټر ته ډېر ریز ورکو په هغه وخت کې، یعنی ریز ورکو معنا دلته د موټر Drehzahl ماشین ډېر تیز وګرځي. نه. Durch Fahren im 4 oder 5 Gang im Ortschaften، په 4 او 5 ګیر کې موږ کولی شو د موټر غږ راټیټ کړو. Ja, diese Frage wurde richtig beantwortet. نهمه پوښتنه د 3 نمرو پوښتنه ده. Wo können Sie Ihr Gepäck unterbringen, um den Kraftstoffverbrauch nicht unnötig zu erhöhen؟ چیرته کولی شئ تاسو خپل هغه ګپیک یا سامان یا هر شی چې ده بار کیدئ چې د موټر تیل لږ مصرف سي یا موټر مو لږ تیل مصرف کی. په کومو ځایونو کې؟ Hinter oder Vordersitzen, im Kofferraum, auf dem Dachgepäckträger. Dachgepäckträger باندې یا د موټر په سر باندې چې کله تاسو بار باروئ، شمال تاسو موټر سرعت ته نه پرېږدي، تاسو مجبور یاستئ چې ډېر تیز یا اکسلیټر ورکوئ، نو د دې له امله نه تیل هم زیات مصرفیږي. داسې یو ځای کې چې شمال پې باندې ونه لګي او ستاسو موټر د دې له امله نه رو نه سي. Hinter oder Vordersitzen، په خپل سیټ کې یا هم په ډاله کې د موټر کولی شئ چې بار کیدئ. Ja, diese Frage wurde richtig beantwortet. لسمه پوښتنه د 3 نمرو پوښتنه ده. Sie fahren bei Dunkelheit mit Abblendlicht. تاسو په تیاره کې دغه لومړنی یا ډیم څراغ چالان کړی روان یاستئ. Entgekommene blenden auf und ab. را روان موټر تاسو ته چراغ درکوي. Was kann das bedeuten؟ څه معنا ورکوي ده؟ Die anderen fordern Sie auf, Fernlicht einzuschalten. تاسو ته اشاره درکوي چې فول چراغ مو چالان کړئ. نه. Die Leuchtweitregelung an Ihrem Fahrzeug ist nicht dem Beladungszustand angepasst. تاسو د موټر څراغونه عیار نه دي. تاسو په موټر کې بار بار کړی ده، تاسو د موټر څراغونه یا راجګ سوي دي چې د بل موټروان په سترګو باندې لګي او هغه ورسره پازابیږي. Die Scheinwerfer Ihrer Fahrzeuge können falsch eingestellt sein und blenden. دلته دا دواړه سم دي، ځکه کله چې تاسو په موټر باندې بار باروئ موټر مو راټیټېږي او د څراغونو کوم عجز چې ده هغه خرابېږي. دلته دا دویمه خبره هم همداسې ده چې ستاسو د څراغونو هغه عجز یا برابروالی سم نه ده، ځکه سرک نه وهي، پاس ځای وهي، د دې له امله نه د نورو موټروانانو سترګې هم وړي. Ja, diese Frage wurde richtig beantwortet. دا و د دې برخې پوښتنې کې چېرته پوښتنه لرئ او یا هم وړاندیز لرئ کولی شئ راته په کمنټ کې ولیکئ. تر بیا ښې چارې.